أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. سورة قصص شروع ابتدا کی عظمت د کتاب د قرآن کریمو ورپسې واقعہ د موسی علیہ السلام او فرعون ته د بیان وا د فرعون خبرې وی کارونو چې هغه فرعونیانو با واړه به وجل جنکی به پرې خودي دارنګي کمچې د جبې خاونو هغه به قتل کاو او کمچې به جبې بو ناغه به پرې خودو. دا ظلمونه په بنی اسرائیل باندې کېدو. الله رب العزت پاغي باندې احسان کو او پیغمبر پکې راولېګو چې دې د ظلم نخلاص کی او پدی کې غټ خلق پیدا کی دی د نورو رستنو خلقو د پارا ائمه وارثان شي داغ ملک وارثان او حقداران شي. موسی علیہ السلام چې کله پیدا شو نو الله رب العزت وی مور د موسی علیہ السلام ته الله الهام کو پزړه کې ورته خبر واچولا چې داسې کار پکار دی دې په صندوق کې واچوا او صندوق بیا په دریاب کې واچوا. الله رب العزت د طرفنا دیتا تسلی میلاوا چې دا موسی علیہ السلام با زتاته واپس کوم او دې با د پیغمبرانو نه ګرځوم. هغه سی اوشوا موسی علیہ السلام دریاب کې پریخو فرعونیانو اغرا واغس فرعونیانو ته دا پته نه وا چې دا د دې هغه دشمن دی دا د دې لپاره هغه غم او مصیبت ته کله چې د لوشو نو هم هغه خبره ښکارا شو چې دا غي د لپاره دشمن شو او غم شو. موسی علیہ السلام چې کله دی راواغستو خزه وتوی چې دا وجنه ما دی به زما استاد سترګو یخواله شي کې دې شي منګلا فائدہ را کی منګ به ځان لا د زوی په زیبانی کو وړکیو د مور د غیګ نه لاړ مور پسې ډیر زیاده پریشان وا او تر وا. الله رب العزت وی چې بے صبر شوا کې دې شي چې دا خبره خلکو تخکارا کړي وي لیکن ما زړه ولا مضبوط کو نو خبره خلکو تخکارا نکړه. د موسی علیہ السلام خوروا وتوی په د په سزا چې دا سکی چرته زی فرعونیانو کرا خلاړ نو وس د مخې ته کار سبي سو سره کیږي. الله رب العزت وی چې نورې پي ورکون کی زنانا منګ پاغه باندې بند کړي دی خور وستا اغیتا خبر وکړه چې زدته داسې سوک خیم چې کې دې شي چې د پيو انتظام پاغزه کې وشي د کفالت بکې او هغه با د یاد د خلکو فرعونیانو خیر خوابي. الله رب العزت وی منګه موسی علیہ السلام
داغه مور ته واپس کو دې دپاره چې د هغې سترګې یخي او غم یره پینی د الله رب العزت د طرف نه چې کومه وعده ورسره شوې وه چې په هغې باندې هم پوره شي. موسی علیه السلام لوی شو د فرعون په دلبار کې. فرعون د طرف نه مراعات میلاویږي موسی علیه السلام ته هم او د موسی علیه السلام مور ته کور والو ته هم. کله چې موسی علیه السلام لوی شو الله رب العزت وی ما ولا پوها هم ورکړه علم می ولا هم ورکو. یو پیر یو وخت کې روان دی د غرمې په ټیم کې په لاره کې دوه کسان دي جګړې کوي. دا یو چې دی نو یو قبطي دی او دا بل بنی اسرائیلی دی. دی بنی اسرائیلی د موسی علیہ السلام نه امداد طلب کو چې د دې سړی نه ما خلاص کا. موسی علیہ السلام چې ورغه پته ورته ولګېدا چې دا سړی ظلم کوي زیاتې کوي. نو موسی علیہ السلام اسې په سوک باندې ووهو نو په سوک باندې وال سو چې هغه سړی را پرېوته او مړ شو. موسی علیہ السلام وی هذا من عمل الشیطان دا د شیطان د عملونو د شیطان د کارندونو. نو خو شو چې مړ شو. دیو دشمن گمراہ کون کے اخکارا. موسی علیہ السلام وی یا اللہ ما خو خپل ځان په تکلیف کې واچو نو ما باندې پرده راواچې. الله په پرده واچوله. موسی علیہ السلام وی یا اللہ دا سچی می کړلی نو دا خو می ښه کړلی. دا می د ظالم نه مظلوم خلاص کړلی د مظلوم مرسته امداد می کړلی. نو آینده د پاره هم زه د مجرم سړی مددگار بنه جوړېږم. موسی علیہ السلام وخت تیرو نو ورپسې په بل ورځ چې ګورې نو بیا هغه سړی دی او د بل سړي سره نښتی دی. نو بیا یې دته آواز وکړو. موسی علیہ السلام د ګواښ دپاره جدا کولو دپاره راته لیکن یو خبره موسی علیہ السلام وکړه انک لغوی مبین. ته خو سرکشه ته خو دا سرکشي په تا کې پرته ده. مطلب دا چې پرون د یم د یو سړي سره جنګ کا او نن د بل سره کې چې یو سړی د ګڼو کسانو سره جنګ کوي خو مطلب دا چې دا ټول ښه نه دا ته خراب دی دا یو تن خراب دی. نو دا گمراهي او دا سرکشي دا پتا کې پرته ده. هغه سړی دا خیال وکړو چې پرونه هغه یو په سوک والی او جو مړ کړی او نن کس زمان امبر دی. نو د خولې نه ووتل یا موسی اتريد ان تقتلني كما قتلت نفسا بالامس. لکه پرونه یو سړی تا وجل او نن ما وجنی. خبره ښکاره شوه. سړی لاړ بیا پرونه سړی چې مړو دلته کې هغه د موسی علیہ السلام وجلی و. د هغه باره کې خلک کېناستو فیصله کوي. د هغې خبره یو سړي راوړه موسی علیہ السلام ته او ورته ویې ته دلته کې نور پاتې کېږه ما دلته کې ستا دپاره اوس خطره ده. موسی علیہ السلام لاړ مدین طرف ته مخ کړه هلته کې لاړ. خبره بیا راځي انشاءالله. ولما بلغ اشده واستوى آتيناه حكما وعلما. کله چې ورسېد هغه خپلې ځوانۍ ته برابر شو وی په خپلو خپو باندې ودرېد زور پکې راغی د ځوانۍ وخت دی. نو آتیناه حکما و علما
ورکو منگا آغلا حکمت او پوها وکذالک نجزی المحسنین دارنگے بدل ورکو منگا نیکو کارو لرا ودخل المدینة على حین غفلت داخل شو خار تا پا وقت غفلت کے من آلها دا اہل داغینا دا خلقو دا دغی مدینه وال دا خار دا خلقو دا غفلت پا وقت کی مطلب دا غرمی پا وقت کی خلق پا غفلت کی دی خلق پا خوبونو کی دی خلق دننا ناس دی ولی دا گرمی پا وقت کی عام طور بانی چی گوری پا الارو کسو کی گرزی نو خلق پا کی بیانخ کاری فوجد فیها رجلین یقتتلان نوے مندو پائے کے دو کسان دو سڑی چی یو بل سرے جگڑا کولا هذا من شیاته دا یو چی دے دا دڈلے دا موسیٰ علیہ السلام ندے وهذا من عدوی او دا بل چی دے دا موسیٰ علیہ السلام دا دشمن دڈلے ندے فاستغاثه الذی من شیاته نو پریاد مدد طلب کو ددن آغا سڑی چی آغا دڈلی نو الذی من عدوی پا آغا سڑی بانے چی آغا وہ دشمن دڈلی نا فوکزه موسیٰ فقضا علیہ نو پسک وہو مکبانے وہو موسیٰ علیہ السلام غلرا فقضا علیہ نو وخی والا پورا کا فیصلہ پہ اکڑا دا مرگ فقضا علیہ نو فیصلہ اکڑا پہ آغا بائیں دا مرگ یا فقضا علیہ نو دا آغا عمر جونے والا ختم کو بس راپری اور سڑے دا غسی لطخنے پری ہوتا قال هذا من عمل الشیطان موسیٰ علیہ السلام وی دا شیطان دا کارون ندے دا چکم کار کاؤ نو دا شیطان کاری کاؤ یا هذا من عمل الشیطان دا شیطان دا عملو ندے شیطان دا فوجان دا شیطان فوج کی دے دا ظلم کئی زیادے کئی انہو عدو مضل مبین یقینا دے چی دے دشمن دے گمراہ کون کے اخکار دے قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر اللہ موسیٰ علیہ السلام نے یا اللہ ما خپل ځان نقصان کے غرزاو فاغفر لی نو ما بانے پردہ واچے فغفر اللہ نو اللہ پی پردہ واچے والا خبر اپٹ پاتی شوا انہو هو الغفور الرحیم یقین اللہ دے بخون کے مہربان یو ظاہری بلا معنی کی ربی انی ظلمت نفسی یا اللہ ما ظلم کو پخپل ځان باندې فغفر لی نو بخنو کی ماتا فغفر اللہ نو اللہ و تبخنو اکڑا چا اللہ و تبخنو اکڑا نو زما استا پکار نشتی داننگی رستو سورت دا مخ کے تیرشیو سورت شعراء کے تیرشیو موسیٰ علیہ السلام وی اللہ داغی پا مابانے یو جرم دے یاغی پا مابانے یو بدل لے نال دے داغی بدل لے دانا چی فرعون و طویلو فعالتا فعالتا کلتی فعالتا تا کار کرے واغا چکم کار دی کرے وانت میل کافرین وس خبر نہ مانی موسیٰ علیہ السلام و طوی ما کار کرے پاغا وقت کی وانا من الظالین زپا وقت دنا خبرو نوما ما تا پتہ نہ لگے دا چی سک میں ورکا پا سک بانی بدا سڑے مری ما تا پتہ نوا آل دا خبر من کڑوا دارنگی آل دگے خبر دا پکیم وا وانا من الظالین زوما دورکونا ستانا ورکشیوما تلیوما تختیدلیوما وسراغ لمستا مخیط والارم لاستی آزاد تورا دی تیرا سچی کول شیو کا بلا مانا پاکی منگ دام کڑوا آنا من الظالین پا آغا وقت دا اللہ طرفنا ما تسحکم نور آغلے آغا وقت کہ ما سکار کر لے نو آغی پانے زو مجرم نیم سچی شیو نو پاگے بانے موسیٰ علیہ السلام مجرم نو کچا ویلی موسیٰ علیہ السلام نے بہت بڑا گناہ کیا تھا نو غلطی ویلی دادا مسلمانانو خبر نہ دا دادا حشویو خبر دا دادا نور خلقو خبر بیدین خلقو خبری دی چیسو گئے موسیٰ علیہ السلام غٹ گناہ کرو بعضی وہی پیغمبران چیئے دا نغنا مخ کی دا نبوت نہ مخ کے گناہ کئی ہوئی نو چاچے دا خبر کرلا نو دا قادیانی دی فائدہ واغستا
قادیانی ته پیری ویلې شو ته هم کې غل وې ته څنګه پیغمبري وینا د پیغمبري نه مخکې د پیغمبري نه مخکې پیغمبر چې هغه نم ګناه کوي کنه ګناه کوي کما غلا کړو نه چلو شوی او زه پیغمبر شه نه مو پاو کیوي دا قادیانی خبرې دي دو ابراهيم عليه السلام بارک مخکې مونږ ویلو ابراهيم عليه السلام په بارک بعض خلکو دا سی ویلې چې ابراهيم عليه السلام شک کے راستے سے گزرتے ہوئے یقین تک پہنچ گئے ہوئے غلط ویلی دروغ ویلی پیغمبر داسی نزی حال در صورت انعام کی خبرت رشی ہوا دلته کې د موسی علیہ السلام په بارک هم چا دا ہوئے دا غلط ویلی پیغمبرانو بارک دا خبر کول دا ناروائی پیغمبر معصوم دے قبل النبوت و بعدها دارنگے صحابہ کرام دی نو صحابہ کرام محفوظ دی گناہ تی کیگی لیکن فوراً توبہ باسی واللہ معاف کئی دا دیو جنا دا ویلے کیگی صحابہ کرام معیار حق دی زمانگ دا پارا اگی چی پا کم لار تلی نو اگا حق لار وا دانا چی خلق پا نور تعویلون نکی نوری خبری کی نام صحابہ کرام زمانگ دا پارا نمونہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتویلیو اصحابی کن نجوم فبیائیه مقتدیتم احتدیتم زما صحابہ پشان دستور دی پا کمی پسیچ روان شہدایت تبو رسی دارنگی صحابو مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو خلق خبر کئی جوڑے دیتا وڑو موئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی او زما صحابہ زما د صحابو پارک دا اللہ نو یرے گئی دا اللہ نو یرے گئی زما صحابو پا حق کی اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی زمان رستو دا صحابہ چتا دا نشانہ جوڑا نہ کئی دی پسے گوتا چتا نہ کئی یہ گورا پلان کے صحابہ دا صحابی دا سکڑیو پلان کی دا سکڑیو دا چتا نوائے دانگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو اللہ اختار لی صحابہ اللہ رب العزت زمان پارا صحابہ منتخب کر لی کہ سڑے داوئی صحابہ چی دی ناغا معیاری حق ندی نو دے بداوئی چی اللہ رب العزت چی دا صحابہ منتخب کر لی دا دنیا صحابہ جوڑ کر لی دا غلط کار کر لی دا پا اللہ میں اعتراض دے یو سڑے پا اللہ میں اعتراض کی چی صحابہ کرام چی دا صحیح خلق نو اللہ وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی صحابہ دا اللہ ما دا پارا منتخب کر لی راوستری دی نو صحابو بارک دا اللہ نو یرے گئی دارنگی وی لا توسو اصحابی زما صحاب متنگوئی زما صحابو تا بدرد موائے من آزاہم فقد آزانی چاچی دی تا بدوئے نو دائی حقیقت کی ماتا ہوئے او چاچی ما تا بدوئے نو دائی حقیقت کی اللہ تا ہوئے او چاچی اللہ تا بدوئے اللہ تا بدرد ہوئے تکلیفی خبریں کے پا اللہ پسی خبریں کے نو اللہ بے پا جانم کی ارو منڈی صحابو شان دا دینی مسئلہ دا پا تاریخونو بائی نه ثابتیږي یو تاریخی بھئی تیرو بائی نه ثابتیږي هغه د پاره کرس خبره پکار ده شان د صحابو دینی مسله ده نو د پاره صحیح خبره دلیل وګوره تاریخ بائی نه ثابتیږي پلان کې لیکل ډینګي لیکلی پلان کې ډینګي هغه په دې کې نه منل کیږي کمزوري روایت نه منل کیږي نو تاریخ دغه په مخ کې صحیح حیثیت لري صحابو مبارکی منگا تاریخ نشو آغستے تاریخون چا لکلنی ناغا عام چی گوری آغا دا صحابو دشمنانو لکلنی پا دغی تاریخونو بانے عام طور بانے ہور چی ہو آغی بانے بادشاہی چی ہوا آغا دا شیعگان ہوا او شیعگان عام دا صحابو دشمنان دی شیعگانو دا خبر کرو چی صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرسو صحابہ کرام ټول مرتد شیو ما سوا د 15 5 تن پاک دا صحابہ پاتی دا نیک پاتی دی انو ټول مرتد شی وای جو سره داسې خبره کوي نو دا خبره وسره څنګه مني تاریخ لیکل له نو تاریخ خبره نه منل کیږي پدې ځای کې خبره نه کیږي بس ولما بلغ اشده واستوى اتيناه حكما وعلما
کله چې ورسې د خپل ځوانۍ ته برابر شو آتیناهو نو ورکا منگا دلرا حکمت و علم وکذالک نجزی المحسنین دارنگی بدور کو منگا نیکو کارو لرا ودخل المدینة علی حین غفلت داخل شو دے خار تا پا وقت غفلت کے دا اہل دا دی خار والونا فوجد فیہا رجلین یغتتلان نوے مندو پدے کے دو سڑی چی یو بل سڑے جگڑا کولا حازا من شیعتی ہی دا یو چی دے دا موسیٰ علیہ السلام دا ڈلی نو وحازا من آدو یو دا بل دا غد دشمن دا ڈلی نو یو قبطی دے دا فرعون دا ڈلی نا دے او یو بنی اسرائیلی دے فاستغاثه الذی من شیعته نو امداد طلب کو ددنا آغا سڑی آوازو کو دتا پریاد یو کو امداد طلب کو ددنا آغا سڑی چی آغا دڈلی نو علی الذی من عدوی پا آغا سڑی بانی چی آغا دشمن دڈلی نا فوکزو موسیٰ نو موسیٰ علیہ السلام مکوکا سکی ورکا غلا فغس علیہ دا جونی ختم کا قال هذا من عمل شیطان وی دا دے دا شیطان دا عملونا دا شیطان دا ڈلی نا دے انہو عدو مبین انہو عدو مضل مبین یقینا دے دشمن گمراہ کون کے اخکارا دا شیطان کارندہ دے ہوئی قال ربی انی ظلمت نفسی ویا اللہ ما خپل ځان نقصان کې وغورځاو فغفر لی نو ما باندې پرده واچې فغفر الله نو الله به پرده واچولا انه هو الغفور الرحیم یقینا الله دې بخون کې مهربان. الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله.